اسلام علیکم ګرانو کتونکو انجینئر ساحل یما او غواړم چې نن در سره د یوسف بابا چې کوم روډ ویو دی هغه در سره شیر کوم نو الحمدلله مونږ په خپل چې کوم دی هه تر ورسېدو دا چې کوم دی هیلی زیریا دا او مونږ چې کوم دی انتظار کوو خپل ملګرو ته زمونږ سره چې کوم انجینئر وسید صاحب دی او زمونږ بل ملګری دی انجینئر حسیب صاحب حسیب او وسید دواړو نیم چې کوم دی سیم دی هغوی هم روان دي ګورو تر د هغوی را تګه پورې دا ویډیو کومه چې را ورسي پکې ماشاءالله ماشاءالله ډېر زبردست اسیم صاحب ولاړ دی اسیم صاحب اسیم صاحب ته چا انتظار کوي د خیره دا ماشاءالله زمونږ د ګاډي پاور سیوا دی الحمدلله ګوره د دې د ګاډي پاور ختم دی ځکه او 125 دی ورسره 125 مونږ پسې روانو رسېدو یار دا خو تور گاڑی پسی شاد سر سیفٹی جیکٹ را روان دی اگو چنیزو تا پتہ ولا گیرے چ دی ڈیوٹی را غلی ورا تختی دی بیا خو بیری خیر نشتا اگا نور سیونٹیان دینا مخکش ورتو گورا دا دی رو رسیدل خیری خیمه درته دا سیم سیف دی ٹھیک شو او دا خیره سره یو گھنٹه انتظار مونږ دی ځوانانو ته کړی دی او دا ولې سټه مونږ راغلی وو مسلمان دا وګوره دا بل را کوزیږي هم نو اره کدل ته اکسیډنټ هم شوه دی ډیر خطرناک لار هم دی یاره نو روډ اکسیډنټ درته خیمه زنانه ویډیو خو ته نه کړل بهر کې تاسو دا وګورئ روډ اکسیډنټ او دا وګوره دا بلډز دی تقریبا شي دا وګورئ یار روڈ ایکسیڈنٹ ہو کنا یار هغه مرتا شو کو وسید سیبا یار ډیر خطرناک موړو نه دی یار ایکسیڈنٹ پکې وشو الله پاک تیر رحم وکي اوه حسیبا حسیبا بچا خار منی کنه منی اوم غټلا حسیبا اوم غټلا نه بس انا مخ کې را رسید ماشاءالله دا د یوسف بابا چې نور هم بره رالو گاڑی گرم شوی دی ما ویرا ش گاڑی به هم چ کم دی لگ یخ شید خیر سره گاڑی دومره غټ نه دی لگ ګوره صرف موټر سایکل دی تاسو وای چې دا کم گاڑی دی چې دیپ کی یوسف بابا ته روان دی ورسینا خبره ورا ما گاڑی گرم شوی دی بیا مې وکیو هله کما گاڑی ګوره دومره غټ گاڑی نه دی ګوره 70 موټر سایکل دی او اوس نه چې تاسو وای چې دا کم گاڑی دی چې دا دومره گرم شوی چې یوسف بابا ته نه خېږي هلکه یار ډېره غټه فاصله مو وله ماشاءالله یار یار اوس هم لا بلا مزل پاتې دی دا غر ته به خېږو نو کم یو سیخان دی پکې دا تیل دی پری به مگی دا تیل دی ډیر داری سیخانو له پکاري نرمې دورا پا تا خوش پدې ډیر ښه خبر دی دا تیل ماشاءالله ډیر ښکلې ویو ده